د پایتان فار ماشین لرنینګ اے آی اینڈ ډیټا ساينس په دې سیریز کې هرکلی او په هررالی. په دې سیریز کې موږ د پایتان په ماشین لرنینګ په اے آی او ډیټا ساينس کې په څه طریقې سره استعمال کیږي دا کمپلیټ په ډیټیل سره کور کوو. د دې کورس مقصد څه دی؟ د دې کورس مقصد دا دی چې موږ ماشین لرنینګ زده کوو او د هغې پریکټیکل امپلیمنټیشن کوو او د هغې نه بیا پیسې وغیره ګټو. بل سوال دا راځي چې دا کورس د کومو کسانو دپاره دی، یعنې کوم خلک دا کولی شي؟ نو دا د هر چا دپاره دی، یعنې کوم سړی چې هم د دې قابل چې هغه د کمپیوټر استعمال کولی شي او دومره تعلیم یې کړی وي، یعنې 5 جماعته پورې یا 8 جماعته پورې چې هغه په بنیادي میتھمیټیکل اپریشنز او په بنیادي خبرو باندې پوهیږي، نو هغه دا کولی شي. بل خبر دا ده چې کم خلک خاص کر کمپیوټر ساينس سره، میتھمیټکس سره، فزیکس وغیره یعنې دې ریلیټډ فیلډ سره تعلق ساتي، نو د هغوی دپاره خو دا ډېر زیات ضروري دی. د دې نه علاوه کوم کسان چې آرټس سره تعلق ساتي، انګلیش سره شو یا پښتو سره شو یا داسې پولیټیکل ساينس هر یو فیلډ سره چې تعلق ساتي، نو هغوی ټولو له پکار دی چې هغوی هم دا کورس وکړي. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې په نن سبا دور کې آرټیفیشل انټیلیجنس، ماشین لرنینګ او ډیټا ساينس په هر یو فیلډ کې استعمالیږي، یعنې په هر یو فیلډ کې تاسو د دې نه ډېره غټه فایده ترلاسه کولی شئ. اوس راځئ شروعات کوو د دې نه چې ماشین لرنینګ، اے آی او ډیټا ساينس څه څیز دی. خو د دې نه مخکې زه تاسو ته د ډیټا په باره کې وایم چې ډیټا څه څیز دی او د دې موږ سره څه قسمونه دي. ډیټا چې دا موږ سره را فیکټس اینډ فیګرز چې کوم نو هغې ته موږ ډیټا وایو، یعنې کوم هم انفارمیشن چې موږ پروډیوس کوو، که هغه یو انسان پروډیوس کوي یا که یو ماشین پروډیوس کوي، نو دا ټول د ډیټا قسمونه دي. د ډیټا په بنیادي توګه باندې موږ سره 2 قسمه دي، یو ته موږ سټرکچرل ډیټا وایو، بل ته موږ انسټرکچرډ ډیټا وایو. سټرکچر ډیټا چې دا موږ سره د ټیبل په شکل کې، یعنې تاسو که په یو DMC کې نمبر وګورئ کومې چې د ټیبل په شکل کې ورکړي وي، نو دا موږ سره د سټرکچر ډیټا یو قسم دی. یا که تاسو په کمپیوټر کې مایکروسافټ ایکسل یوز کړی وي، نو دا ټول موږ سره د سټرکچرل ډیټا قسمونه دي. ا دې نه علاوه انسټرکچر ډیټا چې دی، په دې کې موږ سره تصویران راځي، ویډیوګانې راځي او ټیکسټ یعنې لیکل راځي. تصویران چې کوم تاسو یو بل سره په سوشل میډیا شیر کوئ یا خپل موبایل کې ساتئ یا په خپل کمپیوټر کې ساتئ، نو دا ټول موږ سره د انسټرکچر ډیټا قسمونه دي. دغه شان چې کومې ویډیوګانې تاسو ګورئ یا ځان سره ساتئ، دا ټوله انسټرکچر ډیټا ده. ا دې نه علاوه کوم چې تاسو ټیکسټ ګورئ، یعنې کتابونه ګورئ یا نور فارمیټ کې څه لیکل شوي وي، څه چیټینګ کوئ، کمیونیکیشن کوئ، نو دا ټول موږ سره د انسټرکچر ډیټا هم قسمونه دي. اوس راځو واپس ماشین لرنینګ، اے آی او ډیټا ساينس لا، چې دا څه شی نه دي او د دې په منځ کې فرق څه دی. اول خبره خو دا ده چې دا تقریبا سیم شی نه دي، یعنې په دې کې داسې څه خاص فرق نشته دی. دا تقریبا 90% اف د ټایم چې دا بالکل یو بل سره سیمیلر شی نه دي. خو په دې کې چې کوم میجر ډیفرنس دی یا معمولی شان ډیفرنس دی، هغه به زه تاسو ته ایکسپلین کوم. زه به اول راشم او تاسو ته ووایم چې یاره ډیټا ساينس څه ته ویلی شي. د دې به زه تاسو له یو اگزامپل درکم چې کله هم تاسو یو سټور چلوئ، یعنې یو غټ دوکاني او په هغې کې تاسو وایئ چې یاره زه دې زیات نه زیاته منافع کوم او کم نه کم پیسې د انویسټ کوم، نو دا به زه څنګه کوم؟ د دې دپاره چې دا ضروري ده چې تاسو ته دا پته لګي چې یاره زما د کسټمر څه بیهیویر دی، یعنې زما چې کوم کسټمرز راځي هغوی به زه په څه طریقې سره انګیج ساتم چې راځي او زما نه زیاته سودا کوي. نو ته به د کسټمر بیهیویر معلومې. د کسټمر بیهیویر معلومولو دپاره به موږ د کسټمرز ډیټا راواخلو او په هغې به انالیسیز وکړو. د هغې نه پس به موږ ته دا پته ولګي چې یاره کسټمر کم یو څیز زیات خوښوي او ما له څه پکار دی چې کم څیز سره خوا کې زه په سټور کې کم یو څیز کېدم چې کسټمر یو څیز اخلي، نو چې هغه ورسره دا دویم څیز هم واخلي. نو دا یو قسم له ډیټا انالیسیس شو او دا د ډیټا ساينس یو حصه شوه. دا تاسو د یو سمپل اگزامپل په توګه باندې اخیستی شئ. بیا اے آی چې دی، نو دا یو براډر فیلډ دی. اے آی دې ته ویلی شي چې یاره کله مونږ کمپیوټر له د انسانانو په شان انټیلیجنس ورکو، یعنې کمپیوټر چې نارملي کوم کارونه کوي هغه په رولز فالو کوي او د هغې په بنیاد باندې کوي. خو که زه غواړم چې دې داسې کارونه وکړي چې هغه صرف انسانان کولی شي، نو دته کې به زه انټیلیجنس ورکړم، ځکه چې انسانان انټیلیجنټ وي، نو دې ته موږ د اے آی فیلډ وایو. تاسو چې کوم چیټ جی پی ټي اینې، نو دا صرف د اے آی یو قسم دی، یعنې دا پوره اے آی نه ده، دا ډېر یو وړه حصه ده د اے آی. ا دې نه علاوه بیا ماشین لرنینګ له راځو. ماشین لرنینګ ته موږ د اے آی سب سیټ وایو، یعنې دا د اے آی یو وړوکی فیلډ دی. اے آی امپلیمنټیشن به مخکې خلکو په نورو طریقو باندې کوو، خو چونکې په نن سبا دور کې کومې اډوانس طریقې راغلي دي د ماشین لرنینګ په ذریعه، نو اوس هغه ذرې طریقې خلک نه استعمالي. نو نن سبا د اے آی او ماشین لرنینګ چې کوم مقصد دی، کوم مینینګ دی، هغه سیم دی. که یو سړی ماشین لرنینګ یادوي، نو مطلب دا دی چې هغه اے آی ریفر کوي، او د هغې مطلب دا هم کیدی شي چې هغه ډیټا ساينس ریفر کوي. نو له دې کبله په دې کورس کې مونږ چې کله هم دا درې وړه ریفر کول غواړو، نو زه به زیاتر موسټ اف د ټایم چې د ماشین لرنینګ ورډ یوز کوم. نو چې کله هم زه ماشین لرنینګ ورډ یوز کوم، نو دې نه تاسو دا مطلب اخلئ چې دې مطلب اے آی او ډیټا ساينس هم کیدی شي.
اوس راځو دی لا چې ماشین لرنینګ سیستم جوړیږي څنګه. ماشین لرنینګ سیستم په ټیکنیکل توګه د 15 فیزز یعنی 15 حصو نه تیریږي. د ټولو نه اول مونږ ډیټا کلیکشن کوو، یعنی خپل ډیټا چې دی هغه څه کوو د یو ځای نه بل ځای نه راکلیکټ کوو د کوم د پاسه چې د ماشین لرنینګ امپلیمنٹ کول غواړم. د هغې نه پس دویم فیز ما سره راځي ډیټا کلینینګ او ډیټا پری پروسیسینګ. د هغې نه پس چې کومه ډیټا زه راټوله کړم نو په هغې باندې زه بیا څه اپریشنز کوم، یعنې دا ډیټا صفا نه وي، دې کې مونږ سره جنک ډیټا هم وي، دې کې مونږ سره خرابه ډیټا وي، یا داسې ډیټا پکې وي چې هغه زما نه وي په کار، یا دې کې نورې مسلې وي، هغه ټول یې دې نه زه ریموو کوم. نو دا زمونږ د ډیټا کلینینګ او ډیټا پری پروسیسینګ حصه وي. د هغې نه پس چې کوم نیکسټ یعنې دریم پیز راځي هغه دا دی چې په هغې کې زه ماډل ډیولپمنټ کوم، یعنې خپل ماشین لرنینګ ماډل چې دی هغه راواخلم یا جوړ کم او په دغه باندې اپلای کم په دې ډیټا باندې. د دې نه چې کوم ما سره ماډل ټرین شي نو هغه ماډل بیا په نیکسټ فیز کې په څلورم فیز کې د هغې زه ایوالویشن کوم. ایوالویشن دې ته ویل شي چې ما خو په دې ماډل کې یا په دې خپل سیستم کې انټیلیجنس جوړ کو وروامیچو خو دا څومره پرسنټ اکوریټ ریزلټ دی ورکوي، یعنې 100% اف د ټایم کې دی څومره پرسنټ اف د ټایم چې دی صحیح ریزلټ ورکوي. نو دا زما د ماډل اکوریسی یا ایوالویشن دې ته مونږ ویلی شو. د دې نه پس اخیری یا پنځم پیز چې کوم راځي نو هغې ته مونږ ډپلایمنټ وایو، چې کله زه مطمئن شم چې یاره زما ماډل ما ټرین کو او فرض که دا مال یو ښه اکوریسی راکوي د 80% نمبر یا د 90% نمبر او د دې نه زه مطمئن یم. یاد ساتئ چې ماشین لرنینګ ماډل کله هم 100% اکوریسی نه ورکوي. واپس راځم خپلې خبرې له، نو چې کله هم زه د خپل ماډل نه مطمئن شم چې د مثال په توګه د ماله د 90% نه زیاته اکوریسی راکړه نو زه به اوس څه کار کوم، زه به اوس دا ماډل ډپلای کوم، یعنې د ریل ورلډ کې به دا زه ډپلای کوم او دا به زه په خپل استعمال کې راولم. نو دا موږ سره د ماشین لرنینګ 15 ټیکنیکل فیزز دي. اوس دې خبر له راځو چې په دې 15 فیزز کې به موږ د پایتان استعمال په کوم ځای کې کوو. زه پایتان ولې استعمالوم؟ پایتان زه ځکه استعمالوم چې پایتان زما دپاره یو بیسټ لینګویج دی. بیسټ ولې دی؟ بیسټ ځکه دی چې 99.99% اف د ټایم چې تاسو د ماشین لرنینګ امپلیمنټیشن وګورئ نو هغه په پایتان کې شوی وي. په سی پلس پلس او په جاوا کې د دې ډېر انتهایی کم استعمال کیږي. د هغې وجه دا ده چې کله هم تاسو په هغې کې یو ماډل جوړوئ نو په هغې کې ډېر زیات ټایم لګي. یعنې په پایتان کې که تاسو یو ماډل په یو ورځ کې جوړوئ یا یو کار په یو ورځ کې کوئ نو هغه کار به تاسو ته په سی پلس پلس یا په جاوا یا په نور لینګویجز کې په میاشتو سره یا په هفتو سره پروزي. نو د دې وجه هر سړی پریفر کوي چې زما کار دی زر ختم شي. نو د دې وجې مونږ هم دا پریفر کوو چې یاره مونږ د خپل کورس کې پایتان شامل کوو. بله خبره دا ده چې په پایتان کې د ماشین لرنینګ دپاره ډېر زیات بلټ ان لایبرریز موجود دي. یعنې تاسو ته په خپله د یو کار کولو ضرورت نی، تاسو صرف هغه لایبرریز امپورټ کې او د هغې په ذریعه خپل ماډل تیار کې. اوس دې له راځو چې په ماشین لرنینګ اے آی او ډیټا ساینس کې د پایتان څومره لایبرریز استعمالیږي. د دې جواب دا دی چې د 100 نه زیات یعنې په سلګونو لایبرریز استعمالیږي. خو دې کې د 90% نه زیات چې کم استعمال کیږي نو هغه مونږ سره 4-5 بنیادي لایبرریز چې د هغې کیږي، چې په هغې کې مونږ سره NumPy، Pandas، Scikit-Learn، Matplotlib او Seaborn شامل دي. یعنې دا 4-5 داسې لایبرریز دي چې د 90% نه زیات ټایم کار به تاسو په دې کې کوئ او د 90% نه زیات چې ستاسو کوم ماډلز تیارول وغیره وي نو هغه په دې کې کور کیږي. په دې کورس کې به موږ دا 4-5 لایبرریز چې دي دا کور کوو او په دې کې به موږ د خپل ماشین لرنینګ ماډل هم تیارو. اوس دې کې راځم او تاسو ته زه دا وایم چې دې کې د هر یو لایبرریز د ماشین لرنینګ چې کوم 15 فیزز موږ یاد کړل نو په کوم ځای کې استعمال راځي. اول دې کې موږ سره راځي NumPy. NumPy چې دا د څه دپاره استعمالیږي؟ دا د efficient mathematical operations دپاره استعمالیږي. اوس به تاسو وایئ چې د ماشین لرنینګ اے آی او ډیټا ساینس چې دی د میتھمیټیکل اپریشن یعنې ایډیشن ملټیپلیکیشن او دې وغیره سره څه کار دی؟ د هغې جواب دا دی چې کله هم د اے آی امپلیمنټیشن کوو نو په مخامخ خو تاسو ته داسې ښکاري چې یاره زه د چیټ جی پی ټي استعمال کوم، په دې کې خو زه ټیکسټ ورکوم یا دا ماله ایمیجز راکوي. خو دا ټیکسټ او دا ایمیجز چې دي کله هم دا تاسو بیهایند د سین وګورئ، نشاته وګورئ، د دې امپلیمنټیشن وګورئ نو هغه ټول په نمبرز کې وي. تصویر چې کوم دی دا هم موږ سره اسینشلی نمبرز دي، یعنې د دې نه شاته موږ سره نمبرز پراته وي په کمپیوټر کې دننه او هغه موږ د کمپیوټر مخامخ د تصویر په شکل کې شو کوي. بل کوم ټیکسټ چې موږ په اے آی کې استعمالو نو په اے آی کې بیهایند د سین دا موږ د ټوکنز یعنې د نمبرز په شکل کې استعمالو. د دې نه علاوه ویډیوز چې دی دا هم د تصویرانو یو قسم دی نو دا هم په نمبرز کې راځي او ټیبولر ډیټا چې دی هغه موږ هم د نمبرز په فارمیټ کې ریپرزینټ کولی شو. نو د دې وجې موږ دپاره efficient operations پکار دي، یعنې موږ له پکار دي زموږ سیسټم له چې هغه کم اپریشنز موږ له په دې ډیټا باندې شاته کوي نو چې هغه ډېر افیشنټلی وي، یعنې ډېر فاسټ وي او زموږ ټایم نه خرابوي. د دې دپاره NumPy لایبرري جوړه شوې وه.
نو د NumPy لایبرریز په ذریعه مونږ efficient mathematical operations چې دی او logical operation په خپل ډیټا باندې پرفارم کوو. د NumPy استعمال د ماشین لرنینګ په 15 فیزز چې دي کې په کوم ځای کې کیږي، د دې په هر یو فیزز کې د استعمال شامل دی. اینې ډیټا کلیکشن نه واخله تر د ماډل ډیپلایمنټ پورې په هر یو فیز کې چې دی د دې استعمال ممکن دی. خو زیات تر د دې استعمال مونږ په ماډل جوړولو دوران کې او په ډیټا کلینینګ وغیرہ په دغه دوران کې کوو. اوس راځو Pandas لایبرری لا. Pandas لایبرری چې دا د دې څه استعمال دی. Pandas لایبرری چې دا د دې استعمال دی ډیټا کلیکټ کول او د ډیټا د پاسه کلینینګ یا پری پروسیسینګ وغیرہ کول. ا دې په دې دوه فیزز کې غټ استعمال دی. یې د ماشین لرنینګ چې کوم 15 فیز دي مونږ سره لومبني او دویم په هغه کې مونږ د Pandas څخه کافي استعمال کوو. د دې په ذریعه مونږ ډیټا کلیکټ کوو، په ډیټا کې بیا څه کلینینګ کول غواړو، ډیټا د سری مو کول غواړو، څه پکې اټ کول غواړو، دا سه نور مختلف اپریشن دا ټول مونږ به ډیټا باندې د په مدد سره کولی شو. نو دا هم ډیر یو انتهایی او ضروری او مهمه لایبرری ده. ا دې نه پس چې کوم مونږ سره راځي نو هغه دا Scikit-Learn. Scikit-Learn مونږ سره په کوم ځای کې استعمالیږي؟ Scikit-Learn مونږ سره د ماډل ډیولپمنٹ په فیز کې استعمالیږي. نه د Scikit-Learn مونږ سره هغه لایبرریز ده په کوم کې چې مونږ سره د ماشین لرنینګ الګوریدمز مونږ سره امپلیمنٹ شوي دي، راغلي دي او د هغه استعمال مونږ د دې په ذریعه کولی شو. یعنی ماشین لرنینګ چې کوم ماډل زه جوړوم نو هغه اکچولی د دې لایبرری په مدد سره جوړوم. د ماشین لرنینګ ماډل لپاره په عام طور باندې مونږ یو الګوریدم سلیکټ کوو. مونږ سره د ماشین لرنینګ ډیر زیات الګوریدمز دي، خو د خپل پرابلم په حساب سره یا د خپل کار په حساب سره دا غي نه مونږ یو الګوریدم سلیکټ کوو. نو که هغه الګوریدم تاسو په خپل د هغه امپلیمنټیشن شروع کړئ نو تاسو نه ډیر زیات ټایم لګي او هغه مره افیشنٹ وي، تاسو تیار هم نکړئ شي. Scikit-Learn لایبرری چې دا هغه کې دا ټول الریډي اویلیبل دي. د دې د استعمالولو لپاره موږ دا صرف په خپل پروګرام کې امپورټ کو او د خپل ډیټا ورکو او بیا پروګرام رن کو او دا موږ لا زموږ ماډل تیار کی. ا دې نه پس موږ سره راځي Matplotlib او Seaborn. دا دوه لایبرریز چې دا موږ سره د ډیټا ویژوالایزیشن لپاره استعمالیږي. ډیټا ویژوالایزیشن موږ سره په کوم فیزز کې راځي؟ موږ سره چې کوم دویم فیز دی یعنی ډیټا کلینینګ پری پروسیسینګ، په دغه دوران کې موږ خپل ډیټا د ګرافز او د چارټس په شکل کې ګورو. په هغه کې ګورو چې په دې ډیټا کې څه مسله خو نشته، هغه مسلې موږ د دې نه د ګرافز او د چارټس په شکل کې روباسو او هغه موږ سالف کوو. د دې نه علاوه چې کوم سره څلورم فیز دی یعنی د ماډل ایوالویشن یا ټیسټینګ والا، نو په هغه کې هم موږ ځان لپاره ګرافز او چارټس وغیرہ ډرا کوو او د هغې نه موږ نتیجې روباسو چې زموږ ماډل څومره اکوریټ روان دی. د دې نه علاوه د دې استعمال موږ د ماډل ډیولپمنٹ دوران کې هم کولی شو. کله چې هم موږ ماډل ټرین کوو نو په هغه وخت کې موږ په روانه کې ګورو چې د دې ماډل اکوریسي ښه کیږي که خرابیږي. نو د هغې د انالیسس دپاره او په ټریننګ دوران کې کتو دپاره چې دی موږ هم د ګرافز او چارټ استعمال کوو او د دې دپاره موږ د Seaborn او د Matplotlib استعمال کولی شو. امید لرم چې تاسو په د انټروډکټري ویډیو باندې پوه شوي چې زموږ کورس په څه طریقې سره وي او دا موږ څنګه کوو. د دې نه علاوه اوسه پورې که تاسو زموږ پایتان کورس کتلی وي نو په هغې کې موږ د ویژوال سټوډیو کوډ استعمال کولو د خپل کوډ لیکلو لپاره. په دې کورس کې موږ د جوپیټر نوټبوک یا د ګوګل کولاب استعمال کوو. په نیکسټ ویډیو کې به بیا زه د هغې استعمال شروع کوم، د هغې انسټالیشن وغیره به څنګه کوو، دا ټول موږ په نیکسټ ویډیو کې کور کوو.